دا بېباک رایې ګرانو کتونکو دا مهال زه د تیرا د دغه متاثرینو سره موجود یم چې د هغوی دپاره کمې سنټرې لګېدلې دي دغه بېکوره شوي دي د صوبایي حکومت چې کومه پاملرنه ده هغه د سره په نظر نه راځي هغه نښتې دي کله یو ځای ته او کله بل ځای ته هغه سټریټ مومنټ کې نښتې دي دلته متاثرین چې کوم دي نو بېکوره دي او پاک پوج لګیا دي د وورن هم لارې صفا کوي او ورسره چې کوم دی نو هلته اپریشن هم کوي دا موږ دلته ضعیف خلکو سره خبرې اترې وکړو هغوی یې ډېره ستاینه وکړله چې یو واقع دغه سیکورټي فورسز والا دی پوج دی چې دې وخت کې موږ ته پاملرنه کوي موږ سره یو ډېر سینیر جرنالست شایست صاحب دلته کې موجود دی هغوی سره به جانزیب صاحب چې کوم دی نو دلته کې زموږ سره موجود دی او هغوی سره به خبرې اترې کوو جانزیب صاحب دې هر څه ته څه کتنه کوي دې وخت کې څه وینې ډېره مهرباني شرپاو صاحب تاسو دومره لرې ځایه نه زموږ د علاقې د ستونزو کتو دپاره راغی دا ډېر لوی اعزاز دی موږ دپاره په وادي تیرا کې د بدقسمتۍ نه چې کوم د اپریشن اعلان شوی و تر اوسه پورې خو اول د هغې پته نه لګي دا اعلان چا کړی دی صوبایي حکومت یو طرف ته وایي چې ما اعلان نه دی کړی بل طرف ته ولا 4 اربه روپۍ منظوري کړي فوج او چې کوم زمونږ وفاقي حکومت دی هغې ګوره ښکاره یو پریس کانفرنس وکړو وینا یې وکړه چې مونږ اپریشن کوو خو ټارګېټ اپریشن کوو مونږ د نقل مکانۍ چا ته هم نه دي ویل نقل مکاني اخر د چا په خوله باندې کېږي ټول نه غټه خبره خو دا ده بله نقل مکانۍ شروع کېدو نه وروسته غټه بدقسمتي دا راغله چې په ډومبي ځل د وادي تیرا دا کم علاقو کې چې دوی راګیر شوي دي چې کومه پیندي چینه ده یا دوتوی علاقه ده دلته به وره ورېده خو معمولي غوندې یو ورځ دوه دې ځل په دې باندې داسې وره وورېده چې ماشومان ښځې بوډاګان د ډکو ګاډو څاروو سره په هغې کې ګیر شو بیا د هغې د صفایي دپاره صوبایي حکومت د 4 اربو روپۍ اعلان خو وکړو فوکل پرسن خو ځای په ځای ولاړ دی بس نور پیسې خو ورکوي د ګاډي د لاکو په ځای 22,000 روپۍ ورکوي خو دا غم ورسره نشته چې اوس به دا لارې څوک صفا کوي دا به څوک کوي نو هغې دپاره زموږ پاک آرمي فرنټیر کور ریسکیو 1122 دې خلکو انتهایی ډېر محنت وکړو د هغې نه علاوه زموږ چې کوم مخیر حضرات دي د علاقې نو هغې هم واقعي خبره ده چې انتهایی ډېره منډه یې ووهله او دې علاقې په صفایۍ کې لارې صفایۍ کې خلکو له خوراک رسول ځکه چې وادي تیرا کې د ټول نه غټ المیه دا انساني المیه راپېښه شوې وه چې هلته کې خوراک ختم شوی خلکو سره ځکه چې هر سړي خو ویل زه ځم نو دوکاندار خپل دوکان بند کړو تاله یې ولګوله نور د تجارت سامان هم دې نه وړو هغې ته خو تیرا ته خو بله لار نشته خو غټه لار د باړې نه وه چې خلکو دا دوکاندارانو دا کار پرېښو نو د خوراکي کمې المیه مخې ته راغله نو مخیر حضرات ورسره منډه کوي خو نور چې زموږ کوم صوبایي حکومت دی نو په دې کار کې دې وخته پورې مکمل ناکامه دی